لکه راځي چې پاکستان جوړ شوی د افغانستان په اړه یو پټ او دوامدار هدف لري. غواړي چې افغانستان تل له سیاسي، اقتصادي او امنیتي نفوذ لاندې قرار ولري. د دې مفکورې هدف دا دی چې که پاکستان د هند سره په جګړه کې راګیر شي، نو افغانستان باید د شا له لوري د خطر منبع نه وي، بلکې برعکس باید د پاکستان ملاتړ وکړي. پاکستان داسې افغانستان غواړي چې تل د پالیسۍ تابع وي، د هند سره نږدې اړیکې ونه لري. د همدې لپاره اسلام آباد تل هڅه کړې چې په کابل کې یو داسې حکومت حاکم وي چې د پاکستان د خوښې وړ وي، که هغه د مجاهدینو د وخت مذهبي ډلو په بڼه وي، که د طالبانو په بڼه او یا هم د کوم بل نوم په بڼه. دوی غواړي چې افغانستان له اقتصادي پلوه هم تل د پاکستان تر سیوري لاندې پاتې شي. دا هدف یې داسې عملي کړی چې افغانستان د کراچۍ بندر ته اړ کړي، د سوداګرۍ لارې محدودې وساتي او د وارداتو او صادراتو ډیره برخه د پاکستان له لارې ترسره شي. همدارنګه د خوراکي توکو په برخه کې هم د پاکستان له بازارونو سره تړلی پاتې شي. دا اقتصادي تړلتیا د اسلام آباد لپاره یوازې یو اړیکه نه ده، بلکې د فشار یو وسله ده. داسې وسله چې هر کله یو غواړي پر د افغانستان اقتصاد زیانمنولی شي یا پر خپل سیاسي موخه ترلاسه کولی شي. د پاکستان یو بل پټ خو ژور هدف دا دی چې نه غواړي کابل او نوې ډیلي یو بل سره نږدې اړیکې ولري. له همدې امله کله چې افغانستان د هند سره د اړیکو هڅه کوي، پاکستان ژر سیاسي یا استخباراتي عکس العمل ښيي. چې ښه مثال هند ته د افغانستان د خارجه وزیر متقي سفر وو چې پاکستان ته دغه سفر دومره زور ورکړ ترڅو په کابل هوایي برید وکړي. له دې ټولو سره پاکستان د مذهب، تبلیغ او تنظیمونو له لارې هم خپل نفوذ پیاوړی ساتلی. مدرسې، مذهبي ډلې او تبلیغاتي شبکې د اسلام آباد هغه پټې وسلې دي چې د افغانستان ټولنې فکري بڼه پرې بدلوي، ترڅو افغانستان د یو خپلواک ملت پر ځای د یو مذهبي خطې په څیر پاتې شي چې تصمیمونه یې د اسلام آباد تر سیوري لاندې وي. د پاکستان له نظره مطلوب افغانستان هغه دی چې یو تابع حکومت ولري، د هند پر ضد سیاست وکړي، اقتصادي پاکستان پورې تړلی وي، پوځي کمزوری او ټولنه مذهبي یا تنظیمي فکر ولري. خو د افغانستان ملي ګټه په دې کې ده چې یو خپلواک، بېطرفه، متحد او له اقتصادي پیاوړتیا سره فعاله پاتې شي او ترڅنګ کې د ټولو ګاونډیانو په شمول د پاکستان سره د برابرۍ پر اصولو اړیکې ولري. یو داسې افغانستان چې د خپل جغرافیې او موقعیت له برکته د سیمې د نښلونکي هیواد رول ولوبوي.